سورة البروج مكي سورة پدی کی دویش آیتونه دی. پدی سورت کی اللہ سبحانه وتعالی مؤمنانو ته نصیحت کړی دی چې د کافرانو د مصیبتونو په وخت کې به تاسو مضبوط شئ. چې کله د کافر په تاسو څه مصیبت راولي که نه نو یو ګوره اصحاب الاخدود ته کندې والا څنګه مضبوط شي. دغه شان په دې کې د دنیا او د آخرت عذاب نه یره ورکړی شوې ده. بسم الله الرحمن الرحیم والسماء ذات البروج قسم دے پاسمان غټو ستورو والا باندې والیوم الموعود او پاغه ورځ چې وعده شوې ده وشاهد ومشهود او په حاضریدونکي او حاضر کړی شوي یا او په گواهی ورکوونکي او یا په هغه چا چې گواهی پې کېږي. دې کې دننه دا معنی هم صحیح ده او په حاضرېدونکي او حاضر کړی شوي او یا او په ګواه او په ګواه کړی شوي. قیامت په ورځ به دې صحیح که نه چې یا به څوک ګواهي ورکوي او یا به په چا باندې ګواهي ورکوي، یعنې ګواه او ګواه کړی شوی. نو الله په دغې باندې قسم خوري. بعض علما وایي دې نه مراد چې دی شاهد دا د جمعې ورځ ده او مشهود د عرفات ورځ ده، خو په دې کې عموم صحیح دی، عموم. او بیا خصوصا دا خبره زړه ته ډېره کوزېږي چې ګواه او ګواه کړی شوی، حاضرېدونکي او حاضر کړی شوی. دا قسمونه الله ولې خوري؟ قتل اصحاب الاخدود هلاک کړی شول کندې والا النار ذات الوقود اور ډېر خشاک والا. اصحاب الاخدود واقعه دا موږ بیانه کړیم ده په عامو ورځو کې په صحیح بخاري صحیح مسلم کې هغه واقعه راغلې ده د عبدالله بن تامر چې دا یو هلک و د عیسی علیه السلام په زمانې نه وروسته یو باچا و د هغه سره مختصر واقع دي سره یو باچا و د هغه سره جادوګر و جادوګر بوډا شو. نو هغه ورته یو ماشوم راوړي چې ورته د جادو وښیم نو دا ماشوم یې راوستو. نو دی به توراتونو په لاره کې د یو راهب سره د یو دینداره سړي سره ملاقات وشو، هغه ورته انجیل وښو. دی د هغه په خبرو ډېر مطمئن شو، په هغه ایمان راوړو. په لاره کې بیا دی تو یو حیوان یې مخې له راغی، یو اژدها. نو دوی زه د الله نوم علمه که دی اخوا شو نو بس د راهب د دین برابر دی، زه به په دې یم. چې د الله نوم واخیستو هغه ورته لار پرېښوده، بس د په هغه باندې ایمان کمې خبرې چې کولې په هغې باندې ایمان ښه مضبوط شو. نو بیا د باچا یو ملګری بیمار شوی، هغه ده ورته د الله په نوم به ته ښه شي. هغه په الله باندې ایمان راوړو، ښه شو. او دا خلکو کې دی مشهور شو، خلک به په ده پسې راتلو، په خلکو به یې دم اچوي د الله په نوم بس هغه سړی به ښه کېدو. باچا خپل ملګری هم مړ کړو کوم چې ایمان راوړو، او بیا یې دې ته وایي چې دا تا څه قیسه رو جوړه کړې ده، خو زما رب دی، زما په الله باندې ایمان دی. نو هغه ولېږو ملګرو سره او د خپلو کسانو سره چې دی اوبو ته ګزار کوي، په دویم پیر یې ولېږو د غره د څوکې نه یې ګزار کوي، او په هر پیر کې به ملګري مړه کېدو دی به روغ راتو. نو بیا ورته هغه دغه ماشوم وي دغه عبدالله بن تامر وی که ما وجل غواړي نو ما یې ونې پورې وتړه او بیا به غشی راوالي او دا غشی چې ولي نو داسې به ووایې چې دا غشی ولم په نوم د هغه رب چې هغه د دې ماشوم رب دی، د دې هلک رب دی، نو زه به مړ شم. دا هغه شان چلو کو ته خو دې ځان خلاصو، دا شان چلو کو مړ شو. خلکو وی آمنا برب الغلام، د هلک په رب باندې موږ ایمان راوړو، ځکه چې وګوره د اوسه پورې ده نشو وجلی، خو چې د هغه نوم یې واخیستو یو مړی کړو. نو دومره قرباني هغه ورکړه د دې خلکو د ایمان دپاره، خلکو ټولو ایمان راوړو. نو هغه بیا څه چلو کو خپلو پوج ته وی کندې وکنې کندې وکنستې او اور یې پکې ولګو، دا خلک به ورته ژوندي ور اچول. اذ هم علیها قعود کله چې دوی په هغې باندې ناستو، دوی غاړې ته ناستو نندارې کولې. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود
او دوی په هغه کار چې دوی کوو په مؤمنانو باندې ګواهي کوونکي وو. ښه ده سزا یې ولې ورکوله؟ وما نقموا منهم او بده نه ګڼله دوی د هغوی نه الا ان یؤمنوا بالله العزیز الحمید، مګر دا چې هغوی ایمان راوړی و په الله باندې چې زورور او ستایلی شوی دی. الذي له ملک السماوات والارض، هغه ذات دی چې هغه لره باچایي د اسمانونو او د ځمکې ده. والله على كل شيء شهید، او الله په هر شي باندې پوهه دی. ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات، یقینا کسان چې تکلیفونه ورکړي دي مؤمنانو سړو او مؤمنو ښځو ته، ثم لم يتوبوا بیا توبه نه ده ویستلې، فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحریق، نو دوی لره عذاب د جهنم دی او دوی لره عذاب د اور سوځونکی دی. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات، یقینا کسان چې ایمان راوړی دی او عملونه یې کړي دي نیک، لهم جنات تجري من تحتها الانهار، هغوی لره جنتونه دي چې بهیږي به لاندې د هغې نه ولې. ذلک الفوز الکبیر، یقینا دا کامیابي لویه ده یا دا کامیابي لویه ده. د الله د عذاب نه یره ورکړی کی. ان بطش ربک لشدید، یقینا نیول د رب ستا خامخا سخت دی. انه هو یبدئ ویعید، یقینا الله نوې پیدایش کوي او دوباره به کوي. وهو الغفور الودود، او هغه ډیره بخانه کونکی ډیره مینه کونکی دی. ذو العرش المجید، خاوند عرش دی عزت والا. فعال لما یرید، کونکی دی د هغه څه چې اراده وکړي. هل اتاک حدیث الجنود، ای راغلی دی تا ته خبر د لښکرو، یا یقینا راغلی دی تا ته خبر د لښکرو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د تسلی دپاره او د صبر د تلقین دپاره د پخوانو هغه واقعات راوړي چې تا اورېدلي د هغه لښکرو هغه قیسې. کمې لښکرې دي؟ فرعون و ثمود، د فرعون او د سمودیانو. بل الذین کفروا فی تکذیب، بلکې هغه کسان چې کفر کړی دی په تکذیب کې مشغول دي. والله من ورائهم محیط، او الله د هر طرف د دوی نه ګیره اچونکی دی. بل هو قرآن مجید، بلکې دا قرآن لوی شان یا لوی عزت واله دی. فی لوح محفوظ، په تختو ساتلی شوی دی.